چې کم زموږ ټاسک دی په اکسل کې او دا ڈی ایم سی جوړول دي په اکسل کې اوور آل اکاؤنٹنگ کیږي آفیشیل ایجوکیشن ورک دپاره کم بجټ پر فرمې چې جوړیږي دا په اکسل کې جوړیږي. نن مې تاسو ته دغه جوړوم ڈی ایم سی جوړوم چې په اکسل کې ڈی ایم سی څنګه جوړو سمپلی. تاسو به سی ایم ڈی ته لاړ شئ یا ډایریکټ ایم کلاوالی شئ د دې بسوري کې سٹارټ بولی کوي اکسل بولی کوي انټر بوئ تاسو ته به اکسل چې کم دی دا به تاسو ته اوپن شي. ٹھیک دی دینا بعد به تاسو دلته ایریا سلیکټ کوي ستا ایریا سلیکټ کوم ته تیزه کې نه اوور آل دا به څه کوم دا به زه مرچ کوم شارټ کټ یې دی الټ ایچ ایم ایم بنی داسې کیږي دا مرچ کیږي سمپل شارټ کټ دی او دې کې به زه ټیکس ولیکم ڈی ایم سی به پکې ولیکي یا به اول دې ته مونوګرام چې کوم دی دا فیسټ کوم. ٹھیک دی مونوګرام ټایپ دی ځکه نه په یو سمبل چې کوم دی اول ټایپ سمبل چې کوم دی دا به څه کوم دا بدلتی فیسټ کوم. ٹھیک دی سمپل دا بدلتی فیسټ کوم او دلته به څه ولیکم دلته به ڈی ایم سی ولیکم. او دې را سایز چې کوم دی دا ورکوټ دی دا بل انکریز کوم دې ځنې انکریز کیږي یا سایز ما سکو انکریز کو. ٹھیک ده ها بیا به ویل ټایپ شیپ ته راشم او دې ته به مونوګرام چې کوم دی دا به دې ته به زه مونوګرام چې کوم دی دا پیسټ کوم سمپل فکچر ته به راشم او ډیسکټاپ باندې ما مونوګرام چې کوم دی دا ما ایښی دی. ٹھیک ده دا به څه کوم پیسټ کوم نو بیا به دې ځای ته راشم ایریا به ځان دپاره سلیکټ کړم د ڈی ایم سی دپاره. تقریبا مونږ د دونه کسانو چې کوم دی دا یوه ڈی ایم سی ته جوړولی شي نو مونږ به چې کوم دی اوور آل تقریبا د پنځه فور سټوډنټان چې کوم دی فورې په مونږ ڈی ایم سی جوړ کړو د هغې ګریډ به راووسو د هغې پرسنټیج به راووسو سمپلی. نو د دې دا کمپیوټر چې کوم دی دې ځای ته به راشم او زه به دې دپاره دا کوم سلیکشن چې مې کړی د بارډر سلیکشن به وکړم اوور. ٹھیک ده نو بس د دې سایز چې کوم دی دا لږ ورکوټ دی د دې دا کوم لینتھ د کالم د سیل چې کوم کالم ویډ چې کوم دی دا ورکوټ دی او دې کې به زه ټیکس سایز چې کوم دی دا فورټین کوم ځکه چې د دې سایز چې کوم دی دا فورټین لکه ټیکس سایز چې کوم دی فورټین بیا نه ښکاري موږ ته او فارمیټ ته وراشم او د رو هایټ آلریډي فور دی او کالم ویډ چې کوم دی دا کم دی زموږ سره دا ایټ دا بای ډیفالټ دا بکو ټویل بکو. ٹھیک ده نو د دې سایز چې کوم دی اتوماتیکلی څه شو زموږ سره سیوا شو دلته به څه ولیکم دلته به زه رول نمبر ولیکم دلته به نیم ولیکم دلته آلریډي سبجیکټ ته راځي لکه میت شو انګلیش شو او کیمستری شو فزیکس شو پاک سٹڈی شو نو تونه فوري سبجیکټ چې کوم دي دا فوري دي او تاسو ځان د فار ډیرم سره کولای شي دلته به سره واسم دلته به زه اف 10 مار را واسم لکه څومره مارس دی غس دي په سو کې هغه سره. ٹھیک ده او دې سیټ کې وځه سو کم دلته وځه پرسنټیج معلوم کوم چې دا خاص پرسنټیج سونه دی. ٹھیک چې دا پرسنټیج ساين دی پرسنټیج چې کوم دی په دې باندې ریپرزنٹ کیږي. ٹھیک ده او دلته به زره وسم چې گریډ پر وسم چې کس فیل یا فاست دی تاسو اے بی سی گریډ هم ورکولای شي او د رفار لکه کنډیشن استعمالیږي. ٹھیک ده دلته به سو کم دلته وځه فار اگزامپل رول نمبر د ون سټارټیږي زبط کته چې کوم دی د کورنر کته ډرې کوم دونه کسان زموږ د فار فور دي چار کسان به سلیکټ کوم او دلته وسولې کوم اټو فیل سیریز چې کوم دی دا په اټو فیل آپشن کې به اټو فیل سیریز وو نو موږ ته به تفسیر الفارم کې راشي. نو ما تقریبا د فور کسان چې کوم دی دا ما دا کړه سلیکټ کړه. ټیک ده تاسو ته ښکاري سیمپل اچھا اوس به موږ نومونه دغه کړو یولنی نوم زموږ سره علی شو دویم خان شو. ټیک ده دریم چې کوم دی اسلم شو او څلورم فیاض شو. ټیک ده په میز کې د علی چې کوم دی د 78 مارکس دي او
خان چې کم دی ردی 66 دی او دی 89 دی او ردی 30 دی ٹھیک دا دا اس طفح فی لکا زین دفع کی کم کم مارس ورکو او دی 56 دی ادی 45 54 دی او ردی چې کم دی 39 شوی ٹھیک دا او ادی چې کم دی ردی 33 شوی دی په کیمستری کې 67 فی تاسو ځان نه مارس ورکولی شئ مارس ورکوي دی تا دا به زه فیل کړم فکسټډي چې 40 اگست دی دی تا 32 اگست 34 اگست دی 60 اگست دی This 20x3 was obtained marks the obtained matlab tar chi da kadi fine subject the 1 2 3 4 5 mara was the 500 ki the sona marks was the tick da dilti bas sorry 500 puri kam aulan di bas kam da ba kar no ka kata barasham chi sona kasan masal kadli zaba khumra wali kam نو اوور ال چې کوم دی 500 مارس دی نو اوس ګورو چې الی سونه مارس لست دی نو د رفاره به موږ فارموله استعمال او سیمپل فارموله چې کوم دی اوور ال فارموله د اکسل کې شروع کیږي در ایزی کوټنه شروع کیږي مستانه په انټرو کې کوم دا کوېشن کې د شی او مستانه په د لکه تاسو انټیس ټیسټ نو ور کوی دا په هغه کې مرتلې چې اکسل فارموله چې کوم دی رسنه شروع کیږي همیشه رفاره د ایزی کوټنه شروع کیږي زبسولی کوم زبسم ولیکم دلتی کله سم ولیکم او بیا به بریکټ چې کوم دی دا واچوم ټیک ده او دلته به سره شمه دا سلیکشن به وکړم جی سیون چې کوم دی دا ما سلیکټ کو جی سیون ټیک ده او بیا به ډبل ټاډ به واچوم او بیا به فاکس سټڈی پوری زرا شم نو ور ال لا کوم سلیکشن چې کوم دی تاسو تخکاری دا وشو په دې کې او بریکټ به بن کم چې کله بریکټ بن کم نو دی ور ال دې ته به 312 مارک چې کوم دی دا سم فارموله ده دا په دې باندې اپلای شو نو دی په 500 کې 312 مارکس دی ٹھیک ده بیا به زه کارنر ته راشم اوور ال چې کوم دی دا به لاندې ډرې کوم فارموله پورې ټول باندې څه شي اپلای شي نو د خان چې کوم دی 287 راغله د بل چې کوم دی 321 راغله د بل 194 راتله تاسو دا خو ټایم زموږ سره شارټ دی تاسو د دې نه خسته ډي ام سي زن د فار دغه کولی شئ دا صرف تاسو ته طریقه درښیم چې موږ به ڈی ایم سی جی کم دے دا پا کم فارمولو بانی دا جوڑی گے ٹھیک دا بس مون پرسنٹیج ترازو پرسنٹیج ما تا ستو لیچ دا پرسنٹیج زن فارمولو دا سیمپل پرسنٹیج چی کم دے دا با زبا ایوریج بولی کم ایوریج بولی کم ایزی کوٹو نا فارمولو سٹارٹی گی او بیا بزا بولی کم 78 چی کم دے دا پا جی 7 دا دی ایڈریس دے دا بولی کم ڈبل ڈاڈ بوا چوم ٹھیک دا او دا تبارا شما دا فاک سٹڈی فاک کے فور کے سیون مانی دا سٹور دا ٹک دا بریکٹ با بن کم دی فرسنٹیج اور اللہ سیمپل پارمولا بتا سترا شی چی دی فرسنٹیج سر آگے 62.4 آگے ٹک دا اور لان دی بڑھ رکم تا ستا برا دی کم چی کم دی فرسنٹیج پا ٹور وانی اپلائی شی کلت سنگ تا ستا ڈر رکے ٹک دا وست دا گریڈ دفارا مونگا کنڈیشن استعمال ہو چلی فار اگزامپل زا گریڈ لکم یا گریڈ سیمپل یو خبر ده ودې د فارزه لیکم چې د چا د 60 د چا د 50 نه پرسنټیج کمی نو هغه په فیلی او چې د چا د 50 نه سی وای هغه بس هغه فاسي سیمپل دا ټایپ په بکه مو په دې فارموله باندې پلی کو نو زه بولم کوم چې ایزی کو کریټ معلومه په تاسو ویل چې د کریټ اور ال لوم په اپ سټیټمنټ باندې کو نو اپ سټیټمنټ باندې موږ څنګه د فارزه کنډیشن د فارزه استعمالیږي کنڈیشن دارے لکا ایپ سٹیٹمنٹ چی کم دے تا کچری سا سا کنڈیشن ستا سا ٹوئی نستا سٹیٹمنٹ با ایگزیکیوٹ کی گئے کچری کنڈیشن فال جیستا سٹیٹمنٹ بنے ایگزیکیوٹ کی گئے ادھے کانسپ بزتا اس تا فسی فلیس بس کی کلیر کم ٹک دا او تا اس تا مادا پا کلاس کم کڑوی دے ایپ سٹیٹمنٹ نو سیمپل ایپ بولی کی دینا بعد بمزا سیمپل فارمولی چی کم دے دے بانے پا ویڈیو جوڑوں او تر ٹیٹاس بزا کوم فا ایکسل کی تاسو ته و ایکسل جی کم ډیر ښه اسانه طریقه باندې زده د کم تاسو د چې سړی ته کار زده کیږي ٹھیک ده خجی نو سیمپلی ما اف سټیټمنټ ولیکو په دې کې ځدی کم پرسنټیج لیکم 62 لیکم
زم که چری پرسنټیج د 50 نه سی وای د کس شو زما سره د فار شو ټیک شو د سیمبل د کس زما سره شو د مصفار شو اچھا جی بیا لیکم اب سټیټمنټ لیکم بیا بل کنډیشن شو ما چی لکه د کس چې کم دی پرسنټیج د 4 پرسنټیج کمی د 50 نه دا کس بس ای زمو صدا به فیل ټیک دا نو دلته بس ولي کم فیل به ولي کم ریکارډ به واچوم سیمپل او کس شو د ما صفار دا کس شو زمو صفار شو زګی چې د پرسنټیج سره د دې 62 دی دا علي چې کم دی زه به سیمپل لا ګریډ اف د غد سیټ ته کتر ټریک کم نو ورا لټه تیس والا چې کم دی دا بس شي زم سره فیل شي ځکه چې دې پرسنټیج سره زم سره زم سره لکه کم دی نو دا تاسو ولو دا سیمپل ډی ام سی ما جوړ کړه سیم دا ډی ام سی کم رول دي دا فارمولې دي تاسو ته کوم ځکه څه مشکلات دي تاسو کمنټس کولای شئ.